السلام علیکم ګرانو کتونکو د روانې چارې پروګرام پرمختګ سره زه یم ستاسو قربان انور زیب مروت کتونکو مونږ نن موجود یو د لکی مروت وی سیمه درتنګ کې چې دا د لکی مروت نه مشتق سایت باندې تقریبا په 25 کیلومتر فاصله باندې دی ګرانو کتونکو د درتنګ چې کومه سیمه دی دا د خیبر پختونخوا او په پنجاب بارډر باندې دی یعنی اله لکی مروت ته او دال میاوالی دی د پنجاب ضلع میاوالی کتونکو دا علاقہ چې دی دا یو ټورست ځای دی تفریحي مقام دی هغه چې کومه وجہ ده دی له وجہ ده چې دلته دریابونه بهږي دلته غرونه دي دلته اولیاء کرام مزارونه دي او دلته ریلوی ول یو تاریخي پل هم دی چې 1913 کې جوړ شوی دی چې وی زمانی کې بعد دلته ریل گاډی چلیده نو هغه له وجہ دا د آس پاس چې کومه علاقہ دی لکی مروت دی میاوالی دی دلته چې کوم دیهاتونه دي هغه خلکو دپاره یو تفریحي ځای دی خلک راځي فیملی سره راځي ملګرو سره راځي انټرټین کېږي ورځ تېره کړي روټۍ دلته وخوري هغې نه بعد د واپس خپل علاقو ته ځي نو مونږ به نن د درتنګ سیمه چې دی دا به تاسو ته خپل پروګرام کې ترښکاره کوو درتنګ سیمه خپل جغرافیایي محلي وقوع په وجه سیلګرو دپاره لوی اهمیت لري دا سیمه قدرت له طرفه د لکی مروت سره سره پنجاب علاقو سیلګرو دپاره یوه هم لوی تحفه ده د علاقې ښکلا خاص وجه ځنګل دریایي کناره غرونه او واړو نه لوی خبره د اولیاء کرام مزارونه او تاریخ سره دلچسپي لرنو دپاره ډیر څه دي د دې علاقې اهمیت چین پاکستان اقتصادي رهداري په تحت جوړه شوې موټروې له وجه هم زیات شوی ده ځکه چې دا موټروې دغې سیمې سره نږدو تېره شوې ده د خیبر پختونخوا صوبایي حکومت له طرفه سیر و سیاحت ته ترقي دپاره څو ځله ټورست سیمو نشاندهي وسله خو شاید د صوبې اخري کونې کې پرتې له وجه درتنګ سیمې دغې کې ځای جوړ نه کړ دا دریای کرم ښکلې نظره او په هغې باندې د 1913 کې جوړ شوی ریلوی تاریخي پل دغې سیمې اهمیت کې اضافه کوي ګرانو کتونکو د ما شاته چې کوم تاسو ریلګاډي ول پل وینو دا 1913 کې جوړ شوی دی انګریز دور کې دا جوړ شوی دی او دا یو تاریخي اساسه دی 1980 پورې 80 دهای پورې د بدلته ریلګاډی چلیده د پنجاب ضلع میاوالی علاقه و ماړی ماری نه به دا ریل ګاډی راته او دلته به تیرېده او براسته لکی مروت په دا بیا ټانک او بند ضلعو ته ته نو لکی مروت خلک به دغه ریل ګاډي کې ریل ګاډي سفر نه مستفید کېدل یوه تقریبا 70-80 سال پورې دا ریل ګاډی چلیدلی دی خو 80 دهایي کې به دا ریل ګاډی نامعلوم وجوهات بنا پر بند شو خو یغه باوجود دیول چې کوم پل دی نوره چې کوم پټلۍ او دا نوره ریل ګاډي ریلوی سټیشن دی هغه هم موجود دی دلته نو لکی مروت خلک مطالبه کوي حکومت نه چې دا ریل ګاډی دی بیا به حال شي چې دغه علاقې ول چې کوم خلک دی آ ریل ګاډي سفر نه مستفید کېږي موږ جی چکر دی پر راغلی یو دا د چکر دی پر ډیره ښکلې علاقه ده دا ګرد ور ډیر ښکلې غرونه دي او بل دا دریا هم د پله لاندې تیر سوی دا ډیر ښکلا منظر دی او دلته هر اتوار ته مونږ راځو هفتې شو یو وري او دلته انجایمنت موږ کوو صحبت پروګرام کوو یارانو دوستانو سره راځو ښه دا راته وغویو دلته خو د ریل ګاډي پل هم موجود دی نو تاسو د ریل ګاډي خو اوس بند شوی دی نو حکومت نه څه مطالبه کوو دې باره کې حکومت نه هم موږ جی دا مطالبه کوو چې ریل ګاډه د بیا موږ ته چالو کړي ځکه چې پل هم روغ حالاتو چې موجود دی او د ریل ګاډه سفر دپاره بهتري نظریه ده ډیره ښه ګرانو کتونکو تاسو وکتل چې سیلګري دلته راځي انټرټینمنټ ته راځي صوبتان کوي هر اتوار ته راځي چکر دپاره نو دو هم دا مطالبه کوي چې لږ ګورنمنټ دغې علاقې باندې توجه ورکړي او د ریل ګاډی د بیا بحال شي دا درتنګ سیمې کې ګڼ شمېر تعداد کې اولیاء کرام مزارونه د دې علاقې اهمیت کې اضافه کوي لکی مروت او میاوالی سره سره لرې علاقو نه عقیدتمند راځي او دا اولیاء کرام مزارونو باندې حاضری کوي عقیدتمند او سیلګری واړه ورځ دلته تیروي غرونو او دریایي ساحل نه محسوس کېږي او مخام روټۍ دلته خوړلو نه پس خپلو علاقو ته واپس ځي
د سیلګری ګروپانو په شکل کې راځي. دلته پښتون خپله کوي او د علاقې ښکلا سره سره کوکینګ او خوراک کې هم دلچسپي لري. ګرانو کتونکو، څرنګه تاسو ته ما مخکې عرض وکړه چې د راتنګ یو سیاحتي مقام دی، ښکلی ځای دی، لرې لرې نه خلک راځي دلته، دلته کوکینګ کېږي، ملګري راځي، ګروپانو شکل کې راځي او بیا دلته ورځ تېروي. نو موږ سره دلته یو سیلګری موجود دی، راځئ چې دنه پته وکړو چې دوی کوم ځای نه راغلي دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه خیر دی؟ ښه. دا راته ووایه چې تاسو کوم ځای نه راغلي یو، ستا نوم څه دی؟ موږ خو جی لکې نه راغلي یو، ما نام منظور دی. ښه. دا راته ووایه تاسو کوم مقصد دی پر راغلي یو او کله کله راځو؟ ډیلی راځو، هفتې کې یو ورځ راځو؟ دا خو جی موږ هفتې چې یو ورځ چھٹی وي اتوار، بیا دا موږ شکر له راځو د راتنګ ته یې لا داله بلې هغه ته یې، بیا دا موږ هفتې پورې یو شکر لګوو. ډېره ښه ده. تاسو څومره ملګري اوس راغلي یو؟ دا 5-6 کسانو. ګرانو کتونکو، د راتنګ چې دی دا د پهاړونو، دریابونو او میدانونو یو حسین امتزاج دی. نو دغه وجه ده چې دلته ګڼ شمېر تعداد کې لرې لرې نه خلک راځي. د ما شاته چې تاسو کوم میدان ګورو، دا صوبه پنجاب دی، میاوالی ضلعه دی. دا روډ چې کوم تاسو ته ښکارېږي، دا میاوالی ته تللی دی، الی لکی مروت دی او دالې میاوالی دی. نو دا یو ډېر ښکلی دغه چې کوم دریابونه دي، پهاړونه دي او دا مزارونه هم دي. نو دا دغه علاقې ښکلا چې ډېره اضافه کوي. نو دغه وجه ده چې دا د راتنګ یو سیاحتي مقام دی. لکی مروت یو ښکلی ځای دی، میاوالی او لکی مروت په بارډر باندې دا علاقه پراته دی. نو دې له وجه خلک میاوالی او لکی مروت دواړو علاقو نه دلته راځي، ټور دپاره راځي او تفریح دپاره راځي. دا لکی مروت سیمې اوسیدونکي خلک وایي چې حکومت معمولی توجه نه پس به دا علاقه ترقۍ په لاره ګامزن شي او دلته که پارکونه او سیلګرو دپاره سهولیات جوړ شي، نو د پسمانده علاقه به نه صرف ترقۍ وکړي بلکې علاقې معیشت به هم ښه شي او غیر ملکي سیاح به هم دلته راځي. ګرانو کتونکو، څرنګه موږ مخکې عرض وکړه چې موږ نن د راتنګ سیمې ته راغلي یو او دا علاقه به د خپل پروګرام کې تاسو ته تر ښکاره کوو. ما سره نن اوس په دې موقع دلته یو مقامي صحافي موجود دی چې هغې ټوریزم باندې ډېر کار کړی دی، ډېر زیات لیکلې په کړي دي. نو هغې نه به موږ دې علاقې کې لږ معلومات اخلو چې دا علاقه یو تفریحي ځای خو دی، خو دلته کومې کمیانې دي چې حکومتي توجه مستحق دي؟ نو دې باندې به د سره موږ غږېږو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ښه. اول خو تاسو خپل تعارف وکړو او هغې نه بعد موږ ناظرینو ته دې علاقې باره کې لږ وښاو. جی بالکل. ما نام ناصر حسین دی. د راتنګ د لکی مروت یو ډیر زبردست ځای دی او چونکې لکی مروت کې نور داسې خاص تفریحي محکمات نشته دي، نو دې په وجه دی دلته چې کوم مقامي کسان دي بلکې پنجاب نه هم دې ځای ته کسان راځي، ولې چې دلته دریابونه دي، غرونه دي او نو ټولو نه انوکه خبر چې کومه ده، دلته د انګریز دور ول تعمیرات موجود دي او دلته یو ډیر د وړاندې زمانې والا ریلوی پل هم موجود دی چې د دې کتنو ته خلک ډیر لرو لرو ځایانو نه راځي. او بل خبر دا دی چې دلته مختلف اولیاء کرام ول زیارتونه دي چې د ادینې او جمعې په ورځ د لکی مروت د پنجاب او نور خواو شاو لکونه ډیر ګڼ شمېر تعداد سره خلک راځي. مونږ خوښ تا چې حکومت د مونږ علاقې ته خصوصي توجه ورکړي. اوس ماشاءالله لګیا دي کارونه، روډونه هم جوړیږي، نوره تعمیراتي کمینه سرکاري دغه سطح باندې دا کارونه کیږي کنه. خو دا کارونه چې کله وشي نو انشاءالله دغه لکی مروت دا یو ځای چې کوم دی، دراتنګ دی، دا به یو داسې تفریحي مقام جوړ شي چې زه وایم چې نه صرف د لکی مروت بلکې د ټول ملک نه به خلک دې ځای ته راځي. ګرانو کتونکو، زه چې په کوم ځای اوس دغه ټایم باندې ولاړ یم،
دا دې مونږ کی پی کی او پنجاب ولا باونډری دې د ماشاته چې تاسو ته کوم روټ کاریږي دلته پنجاب ضلع میوالی شروع کیږي او تحصیل عیسی خیل دې دلته د چیک پوسټ هم دې پولیس ول مختلف کی مروت ته نو دا دې درتنګ چې کوم انډینګ پوینټ دې علی پنجاب دې او دالې کی پی کی دې نو تاسو وکړل چې مونږ درتنګ علاقہ په خپل تاسو ته په خپل پرمختګ پروګرام کې ښکارا کړه چې دا یو خپل سیمه دی خپل علاقہ دی خو معمولی غونډه حکومت توجه غواړي نو مونږ دا علاقې عوام چې کوم دی حکومت نه مطالبه کوي چې معمولی غونډه دې علاقې باندې لږ توجه ورکړي او دلته دې یو تفریحي پوینټ ځینې جوړ کړي نو اجازه غواړو الله په امان.